ሰላም ካከር ተበለነው ርቆም ጭራስ ፈላጋዘሉ አይ ሰላም ካከር ወስ የለኪ ጋርሽ ዲስፒን ፈኻ ወስሜለ ኸንዳሽ ደስተር ሰሽተን ፓስፒሰሊ ናማች ዴር ብኽሹን ከው ምህረባን ዲ ደሰደር ሳባ ወስቲ ዲ ቱል ቢጃዛ او بل د یواد ادبیون ملګرو ته مبارکي وایو ډیر شم شهرای جوړ کړی زبنو د معمول مطابق دوی درته وای داش پچی سباش بیا دینه راځي داش پچی سباش بیا دینه راځي جوړ چرناش بیا دینه راځي وای ستړیو د وخت نه جوړ ستړیو ستړیو د وخت له جبر ستړیو خوار کام چې وساش بیا دې ناراض وي وخت خو انتظار د یو چا نه کوي وخت خو انتظار د یو چا نه کوي ختمه چې وساش بیا دې ناراض وي موږ ورته پسرو سترګو جړلې دي موږ ورته پسرو سترګو جړلې دي لار چې جداش بیا دې ناراض اخري مختار زه وای خپل سلام کاکړ چې په ژوند نه کوي خپل سلام کاکړ چې په ژوند نه کوي وار چې د دواش بیا دې ناراضه ونه وای ستاسو په شار کې پر بستر یې ورکه یار راس ستاسو په شار کې پر بستر یې ورکه یار راس ستړي ستومان پر هر یې ورکه یار راس وای دارو درمل لر راغلم نور سغواړم دارو درمل لر راغلم نور سغواړم زم روانم په سفر ورکه یار راس وای زستا د منی لیونه یم ګنام داد زستا د منی لیونه یم ګنام داد زکه د هر چا په نظر یم ورکه یار راس مننه وی د بیا ګله بیا لما ونکړې کنه راغلم د بیا ګله بیا لما ونکړې کنه راغلم زه د اختیار نه يم نو کریم ورکه یار راس مننه وی دغه تورمخي بدماشان په زیوال پسیدي دغه تورمخي بدماشان په زیوال پسیدي زه د بابا افغان لشکري ورکه یار راس وی خلق روان دی مانزیګر تیر سلو شپه خوریږي خلق روان دی مانزیګر تیر سلو شپه خوریږي سلام کاکړ لپاره ګدرې ورکه یار راس ته توجه میو جان مننه